ظاهر روح کارم خو غم د یار خوړلی یما ظاهر روح کارم خو غم د یار خوړلی یما ظاهر روح کارم خو غم د یار خوړلی یما لکه د شګې د کمر ورو دوړېږم د خپل ځانه نه خبرېږم لکه د شګې کمر ورو را دوړېږم د خپل ځانه نه خبرېږم. السلام علیکم ګرانو کتونکو، جعفر شاه درویش یما، خپل کلی مصری بانډه کې موجود یم. دا مصری بانډې یو ډیر زبردست شاعر چې ډیر خلک یې پیژني، لوی واړې پیژني. مسافر شاه صاحب را سره په څنګ کې ناست دی چې تخلص بانډیوال دی. دی به تاسو ډیر کتلی وي زمونږ په چینل باندې. دی سره موږ مخکې پروګرامونه کړو او نن سبا په اف ام ریډیو باندې خپلې خالي ځلې ترسره کوي، لګیا دی د پښتو ژبې خدمت کوي. نو دی سره به خبرې اترې کوو، شعرونه به ستاسو دپاره ریکارډ کوو. راځه چې ملو شو سره. استاد جي څنګه یې ژوند به څنګه روان دی؟ ډېره مننه ستاسو، شکریه چې موږ ته مو دا موقع راکړه او موږ مو راوبللو دې ځای ته او موږ د خپل وروڼو ته څه شعر او شاعري څه غزلې روبایانې پیش کړو. نو زما د طرفه زما د ټولو وروڼو تره دوا سلام قبول وي او زه د مصري باندې اوسېدونکی یم او د یارو خیلو په محله کې پاتې کېږم. که زما نه څه غلطي شوي وي نو معافي غواړم او زه د جناب قاسم شاه بابا زوی یم او زما نوم مسافر شاه دی او بانډیوال مې تخلص دی. تاسو ته به اوس زه شعرونه وړاندې کوم. اول شعر دی پیله. تا خوړلې لا ګزار د عشق نه دی او په سر کړې د لا بار د عشق نه دی او نه کچکول د ملنګې د کو په غاړه تا لیدلې لا بازار د عشق نه دی او سرې لمبې زما په زړه د اور بلیږي تا چیړلې لا یو تار د عشق نه دی او ځان ته مه وایه چې زه یم بانډیواله لا د بل په زړه کې نار د عشق نه دی. او دا یو غزل دی. لکه د شمې پر ورو باندې سوځېږم زه لکه د شمې پر ورو باندې سوځېږم زه د خپل ځانه نه خبرېږم زه د خپل ځانه نه خبرېږم زه لکه د شمې پر ورو باندې سوځېږم زه د خپل ځانه نه خبرېږم زه د خپل ځانه نه خبرېږم زه ظاهر روح کارم خو غم د یار خوړلی یما ظاهر روح کارم خو غم د یار خوړلی یما ظاهر روح کارم خو غم د یار خوړلی یما لکه د شګې د کمر ورو دوړېږم د خپل ځانه نه خبرېږم لکه د شګې کمر ورو را دوړېږم د خپل ځانه نه خبرېږم تا خو داستان لا د مجنونه لیلا کتلی نه دی تا خو داستان لا د لیلا مجنون کتلی نه دی تا خو داستان لا د مجنون لیلا کتلی نه دی څنګه عاشقي زه خو تا ته حیرانېږم د خپل ځانه نه خبرېږم څنګه عاشقي زه خو تا ته حیرانېږم د خپل ځانه نه خبرېږم لکه د شمعې پر ورو باندې سوځېږم د خپل ځانه نه خبرېږم نه په سبا نه په بېګا د ژوندون پې نه شومه نه په سبا نه په بېګا د ژوندون پې نه شومه بانډیوال وایي لکه ګل غوندې رېږېږم د خپل ځانه نه خبرېږم بانډیوال وایي لکه ګل غوندې رېږېږم د خپل ځانه نه خبرېږم لکه د شمعې پر ورو باندې سوځېږم د خپل ځانه نه خبرېږم په ګلشن کې بلبلان په چغو جاړي په اور سوي پتنګان په چغو جاړي که تپوس چانه د عشق د بابو کمنو معلومیږي عشقان په چغو جاړي که تپوس چانه د عشق په بابو کم
معلومیږي عاشقان په چغو جاړي که په عشق د کچکول په غاړه نه کنو صادق نه د صادقان په چغو جاړي که په عشق د کچکول په غاړه نه صادق نه د صادقان په چغو جاړي باندېوال که د مصري باندې نه لاړو نو د محفل به ټول یاران په چغو جاړي تل کوي د قدرمن قدردان قدر لکه څنګه کړي بلبل د بوستان قدر چې په خپله کم سړی مرد میدان وي همغه کوي د مردي میدان قدر چې په خپله کم سړی مردي میدان وي هغه تل کوي د مردي میدان قدر او چې په زړه د حسد تیارې خوري وي نو سبکړي د باندېوال د بیان قدر سری ګریوان کوڅو کې ګرځم د جانان د لاسا ګریوان مصري تر لمن دی د جانان د لاسا سری ګریوان کوڅو کې ګرځم د جانان د لاسا او ګریوان مصري تر لمن دی د جانان د لاسا ته خو بېغمه د خپل کلي په کوڅو کې ګرځې ته خو بېغمه د خپل کلي په کوڅو کې ګرځې ته خو بېغمه د خپل کلي په کوڅو کې ګرځې دا ما چې پرېښې خپل وطن دی د ارمان د لاسه ګریوان مصري تر لمن دی د جانان د لاسه سری ګریوان کوڅو کې ګرځم د جانان د لاسه ګریوان مصري تر لمن دی د خفقان د لاسه زه د دې کلي لیونو لیونی کړی یم زه د دې کلي لیونو لیونی کړی یم چې مشهور په لیونو شم د اجران د لاسه او ګریوان مصري تر لمن دی د جانان د لاسه باندېوال وایي بورا تور دی دا په اور سوی دی باندېوال وایي بورا تور دی دا په اور سوی دی زما په اور ستی بدن دی او د خفقان د لاسه او ګریوان مصري تر لمن دی د جانان د لاسه سپرلی هغه سپرلی دی خو ګلونه پکې نشته او مینه پخوانی ده خو دردونه پکې نشته یار خو به د یار د پاره ځان قربانولو یار خو به د یار د پاره ځان قربانولو اوس د خولې لباس دی پر یادونه پکې نشته او مینا پخوانی ده خو دردونه پکې نشته سپرلی هغه سپرلی دی خو ګلونه پکې نشته او مینا پخوانی ده دردونه پکې نشته مینا یو د کیسوا چې یادیږي په مجنون مینا یو د کیسوا چې یادیږي په مجنون د پرخاد غوندې په خپل سر گزارونه پکې نشته د پرخاد پشان خپل سر گزارونه پکې نشته او مینه پخوانی ده خو دردونه پکې نشته سپرلی هغه سپرلی دی خو ګلونه پکې نشته او مینه پخوانی ده خو دردونه پکې نشته بس که نور د مینې نه توبه کا باندې والا بس که نور د مینې نه توبه کا باندې والا شراب که په کاسو وي خو خوندونه پکې نشته شراب که په کاسو وي خو خوندونه پکې نشته مینه پخوانی ده خو دردونه پکې نشته سپرلی هغه سپرلی دی خو ګلونه پکې نشته او مینه پخوانی ده خو دردونه پکې نشته ډیر ښه ډیر ښکلی مینوالو یقینا چې د مسافر شاه باندېوال صاحب دغه ښکلي غزلې شعرونه ستاسو به خوښ شوي وي که ژوند وفا وکړه انشاءالله په بل پروګرام کې بیا ملاقات کیږي په دې سره موږ د راکې اجازت
ښاد او باد بریالي اوسئ د لوی الله په امان.